زلا ور و زلا وری وریجی اچوا وریجی و غوی خانه زلا ور اچوا خا ای چه سارا تو بونه ای چه را کمای و پکی اسلام علیکم مامی پا خیر آسان چنگه ای خیلی بچه چکنی دیره ما خورا خواه ده میزان نوکره و خلی خوند می خراب دیم وریجه مرا وره وریجه تیکالا را کچه لگو های تیکالا نیست تیکالا تیکالا تا دولا می بلا ورز نوان را که ختم شویده او وقت ختم شویه بسته دایو وسی تشی سا کرو تا دا وریجو ویزان تا واچو وسی تشی گلی پکی نیشتا دی دا خونتولا وچا دا سا خوکار نکی وغصا پا دا چک نیوی زان تا واچو منه بس پی واچا و تکر واسم دولا ممرا گرانا شویه دا توڑا چه پا دریز رو پی توڑا دا چپلار بی بورا گی دا بچه بس پا دا غی زان تا سی واچو لگ لگا ها دا سی کوا بس پا دوی یو خوراونو ویو بل کار مې ماړې خورو کا نه او دا غسر خبره کوو دا اسلام بچی خو مې موعده کنه غوښ کړی دی چې د مور څو غنې کو او ریجو ورا سا کنه چې څه حساب ده کنه چې کخیره کو بس ځان لګ لګ تیارو کنه ایسه ایسه ای وای نه وته کو بس یخته ورز وخه یو کخیره چې دا ورز لمون پروګرام دا وشای تیار کا دا جی مست خپل ټکل اپ کې ورکه مونږ مرګریم دی وکي ها مونږ مرګریم دی ولته بیا هکې چې پرونه خان دی دات چې کړه بغم شه بچای دا داجی دا چې ژوندای وی کنه دا چې ټیکاله ویلا ور کم کنه چې په دا کلی کې هم خلک هغه کوي پښتنه چې دا چا ټیکاله ودا کم زم دا کم زنه پیسې را وړي وی بغم شه ها دا ټیکاله وریږي وخره ټیکاله غونښت خو بس وریږي و دا زویر وزم کنه هغه د بور صاحب را و دا وریږي ولا سره خبره کوم زرا ور او زرا وری وریږي اچوا وریږي غوې خانه زلا ورا شا واخا ای چې سارا تو بونه یې چیرې کمای و پکې ته خیر دی ما دا ورجه و خره چې تو یې خره او بلې تو مرګری چې ترګه ټیټر رانی شي وتا اسلام خان مرګری تو مرګری کنه
سترګه وته ټیټران شي او په زوی ته دګونو سیستم ټول کوم ورځ وته کم چې په اوري زه راوړم د خري چې په خیر په خوشاله سره تیر شي لیکنه 1 hour later السلام علیکم و علیکم السلام خیر علی مو مه په خیر څنګه یې خیر ډیر وخت پاس راغلی یا سپانته چې لګرځې نه شته نه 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 او چې خاورجه راته وخه خاورجه چارته ویل چې دسر خاورجه راغلی مو په بلد لو ټول بازار کې وخت تر زمان جن سون راته وخه لو چې دسر خاورجه کنه نو اورجه راته لګاو خه چې څنګه به سره غنیږي کنه اورجه اوریجنل اورجه وښوي او چې مواري اورجه چې کې خپل نو ماشاءالله رحم خو ډېر خدای بس دنه خو ځم چې خو وینه بل نه سره شتانه بس هر چې تلاش مې دنه خنشته دا په 100 روپیا دا په 400 روپیا کې سره دا خو به داسې کار دا کنه چې مونږ له خیر سره شلو دی ګونو ورجه برابر راګی کنه او ٹھیک ہے کنه واده پر بس نور ارڅ تا کنه به مونږ ته په بیل باندې چې څه وی کنه مونږ ته راولای کنه خو یو بل کار و ضروري خبره مې سره او ته دین راشه تلګ زه په یوم کنه دله کنه داسې کار و کی کنه کنه ته دا کنه چې یو کار را سوګه کنه لاس مې تنګ شو وای کنه لاس لکه په خرچیا کنه کورونه مورنه شینې مینه مغز دی جوړې موړې و راغه کنه او په دومره کار وکړ چې یو وخت ته مې راغله راته خو ما شفتا ورکم خو به وخت وخت باندې ان شاء الله هفته پس نه هفته پس خیر اسا چې څومره روپی دی کنه اته مال بیا راشي کنه اوس کوئی صابونه نشو کولای نه وخت کنه په تیر ټول تیار هڅه کو بیل وراوړې کوی شو بس به ما شه څو دیګه په خره شل دیګه و خیر اسا درې ورځې پاس ته کدوې دوه ورځې پاس و دې خیره او شاورا ورسه دوی ان شاء الله هفته پاس به خیره ز پاته نقد رو په کیش چې چې موږ به تا به سامان نو وسه کیش ان شاء الله کیش به تاته ملي شو یو بل کارو کا ته نه نشتا سي دې نشتا سي دې ګونو ولا چې پخلای په سات ته کوي زه یم کنه د مې زوای غو زوای مې بیمار ده شم ځه یو دکان کولاو کوم بازار مې ما بازار نو یې کار وایرو شای تا کار شو شار شه مو کار دی په خیدن کنه بس هغه کې مو کنه بته مو لا تیار دی ګراوړي دی ګونه هفته پاس سره لګا یاد ساته سي ان شاء الله بهغه مو ګوره چې وری جو کې لګ فرق مو لشي لګ فرق هم بیا یې راوړو پاس یې راوړو بس واشه ودا نه بس ټیک شو ښه بس بیل مل ان شاء الله هفته پاس ته خیر ته ملو ټیک شو خدا لا پمون ما خلا پمون السلام علیکم وعلیکم السلام خیر واده پروگرام دی او شل دیگا پکار دی اډر څومره ده سو دی شل دیگا لګیږي بس ها شل دیگا دی کنه حساب میساب کړه کنه بس یو شینه ته به ما شهر څه ما کړی پارچا می جوړا کړی او بس خالی چې دا کار لاو کې بس به ما شاوې شي ها څه ټیم لا پکار دی نو درې ورځې پاس ما خام 15 بجو لا پکار دی دغه ما شاوې شي خان چې ست ایم لا په کار دی دغه ما شمر تړې نه غولي دې ته ها تاریخ ویلا خو وکا ان شاء الله ان شاء الله روزه کارو شو کا خیر روزه کې بیا چټي کو ان شاء الله
څنګه چل د خېشه د اوڅو د مور راغله کله یې کرن چې پیسو څاغه وکړو د اوڅو ممه ته وایې کنه وې د وی چې لک صبر وکړه مړ لې وافته وشوله پوښ وی وې ویر ویل کوچې را کنه ته خلی نه یو پوښ وی لایر وی کی وتا ها ای څار وکړه خلایر وی کو خاطا السلام علیکم څنګه پورې خیرشا خیر دی زاخره لګلایم د اوتشم مې کته بیا را لګلای نه پیسې ولا څنګه د اوتشم مې ته وای دغه جولې ته وکړه دغه جولې ته چې لګم په قرار پرې نه چې لګل وو جنم وو جنم کړ جنم کړی چې لګ په قرار وای اېلو کې مې مړه شو کنه ته خپلې نه یو اسه شرما ول کې وی مړه څاوې به وسره کیسې مړه و به سوره تبي نیوله تبي په ورني ما سپټال لا وړه وو ایمرجنسي دی یو دا یو په دې باندې را وړه یي ویګا به مور اندر سخت تکلیف او جړکره باندې راغلی او څاوته وای وای مور نه ښه یو به ورسته وسره دا په لیدار وکړي نزغیا بس دره کا کنه ما شوین چې پاره خاتله او چرلا وسته پشه د ماخر پوی بس دره کا تشی تا السلام علیکم خیر که شو شینازغی کوم شینازغی چې تا پروگرام لري نو ورې جره وړې او درې ما میاشته پیسې نشته اغه خو بیمار دی باندې وای ما جوړه وې شو ته هاته وای روزه سر کا وای راغله ته ولاړ دی راغلی وتاه وې نشته په کور کې خاوه وته بهر ها یی داس وتاه وې نشته په کور کې خاوه بهر وته یاره عمره تجربه مې ده چې کاس وکړ چې بیا راغلی وی شنه غره تاسو ول چې وتاه چې په کور کې نشته يم ها بیلته غاکه وتا غاکه وتا اوشی نزغیا لن نوزم و تا خاکا زر کشاوا تشو لادو کس لادو ما یه چو تا خاکا نو ما تا ونوی چو تا چی نشتا ما تاویل کنشم کاکا را تاویل چه و تا چی زر نشتا ایو دیما دلاله و تا ویلا سی چې و تا وای چې کا کوم ویل چې نشتا په کور کې ما غوې تا و چې ته تا چې نشتا په کور کې کوله ته ولې و تا ماړه وځه وځه ماړه و شرمون خدای اوس مو زه و تا څایم مو ته دا ځان پټاو هاي هاي ماړه او تا وڅا پکار کله ماشي څنګه روزنه ویډ کیرا لګاو مستړا شم غوډي غن چې کم ده کې به جوړای ماورې او رګ نه سو په رګ نه صاف او غر چې هوتا یخ نه ته پکې هو نه نو سره سو کنه چې ګا لړم نه رګ نه سو مو په خیمه کار نه کوم چې ډاکټر لړم کنه
چې دغه نه چې کوم د ضرورتم تکلیف جوړی گاور نه په واخه لوج وکړه الو ایو بس مرته چې کومه خپل هغه ته نه پیسې اما ته پاته وره حال کنه پاته او څنګه پاته بس لاس نه کوښښ ان شاء الله بس دوی ورځې ما ته صبر وکړه دوی ورځې را ته صبر وکړه دوی ورځې نه خو بد یو ورځ وی ته وکم بس دوی نه خیر د دوی را ته وکم مناسب چې بیماران دی وغدي کنه بس دوی ورځې صبر وکړه ان شاء الله راشه ته لایره زاسې چې به یو وخت لرم ان شاء الله ان شاء الله کوو چې نو څه کنه بس دوی ورځې کې سرون دي ماډل سر بلنګ زړه پوری چې پیسې را سوي کنه زه بیا ور کوم چې نیو بیا خیر درته گزارا گا موسو موسو قسم او نو دلکا اوس خالی اوس دلکا څلور ورځې وشوې تمنډا او کوسا ورځ بیګ تو کوسا چې څوک دلا درکا و ما ورنه ما درکا وا ها ور ما درکا پوجي څوک مورال ورې سره شینز غایته شو دا غزیرا کسم شان زر یو کوسا شابه زر کا زر شابه کني بیا چم توبو جی ها دا او چادی ګونو نه راغله دا او چاو ای دا او چاو څه دی وته وای مو دې کور کې دی کور کې څه څه وای او پاکا او ته ویلې وای وای ما سل وړي دا جی ځانه مې یو نه او ته ویلې وای چې نشته بیمار له کور دو بیمار له وړه هسپتال له وړه مونږه وته وړه هسپتال له وړه نه یالا رسپتال لیوی گو وڑا پدری با جی وڑا واسم پی مرجنسی که پروت تایی باید کشا شو مرا چک دو وطشانو شو سام اسمانو سار شو علکا بکار کنی و باس لیر گیز بکنه واسم پرگیتی نه السلام علیکم څنګه چل دی اوس نڅم ښه نڅم سره څنګه ونه مې خو په بوله چا کړی خار ور دوه ورځې خیلې یو څار ور وځي وښه تر لک خار او پرا په کار اچھا خیر دی څنګه ساړه بس ته ساړو ساړو غار کټ لګب کې تو دام خوي کنه او ورا بند پټ نه شنو شرما ولا نه وې نو مړ په دوه بجې غریبیم دا ان شاء الله صدا سوکا غنا ورجه خون پک واپس لگی مرا نه ورا سوکا دا پستون بوند اسره لیکم کنا چی و می استمر ل راته ایو ما و می استمر و می استمر ل راته سی می پکار دیو پیسو پس راغ لگی بس نو بس دی ویلا ګردا خرڅونه چی ایو ما تا سوکا کنا خیر دی پښتوم پښتوم مې مثال لیکم چې مونږ نه پکې چې ځمکه خونه د اوچما مې ګوره ته خډیرن خان خین سانی داسې وکړه چې پښتوم مې سره لیکم کنه مونږ ته خونه دې روخ ټیکسی هغه ست لاس شل دیګل چې دا خونه څنګه خو بر کوم نو په وسن تراتی داسې وکړه بس 100 روپیه جوړیږي 300 روپیه جوړیږي نیم لاکھ روپیه چې ما سي نه مړاو وشي ته چل اټیشن نه پلي څنګه وشي نه هاه وشي څنګه ما خل او وشي ان شاء الله پوښ وي پښتون می ته لیکم اوره په وای ما باندې بس د نیم لاکھ روپیه په کار دی نو چې وسه موږ سره نشته وڅ شو سیمه په کار دی بس چارت شي پیسې مونږ لا مو مې اسه کار دی کنه صفاو وسره غنډي کو چې وسه نه روپیه نشته چې نشته نو وسه دلته شهر کو بس نشته نو خو بیا و خبره یو کار وکړو کنه ها بس واځه Chega, chata
پلانجا گولو دو هسته نا چون می نوینی وای دخو یو توپک را آلو دور بینای اشمه ها سم باشد منډه تل والے دو نیم لکه روپے مو ست نیم لکه روپے دې موږ کار په حساب کې اوریجر کړی وي او مهرباني وکړه چې وځه ته یو خاص هم کنه وکا بالکل بشام وکړه زړه روپے سره وصله دا ولا غانا خبره وره زه ته راشه پټم ته ورته ته بچای ته ورشه او ورشه تاسو وکا کنه تاسو کار دې کنه چې مو حالت یو دو نیم لکه روپے انا چه دو نیم لکه روپی خو یخ سره یو دو لکه روپی مو سره دی نو میرا بانی وی تا تا چه دو نیم لکه روپو لالا بیل کنی بیل کشه لگفتا دیم رالا ورشا ورشا پیرو ورشا ورشا او چوپا خوله می وکړه وای اسلام په طریقه می وکړه وای ولنه می تاوان کړه وای ولنه می خرچا کړه وای واده می شو وای دا مونږ عزت وکړو ونه اوریجن په کاز را وړي اوس ورو په لشه شدلې ورکو چوپا کیمره په سره والا رحم کی چې وځه تاسو ولا ورکی ته مو ده بیا په توبه وی
او دو خلکو تم زه لمون گزارشتای چې څوک مدونه کوي او چا بچی زلمی تاسو خپل بچو لا په اسلامي طریقه باندې ودونه وکو او داسې مکه او چې واسم نیوی او تاسو په کارز باندې ورجه او شینا ورته وکو به ورستو مطلب تاسو نه زور وزي ورکاو خو بیام نو مون تاسو ته گزارش چې به څوک ګوري دا مونږ یې واسي یو میسج باندې ویډیو وا په کارز باندې وده کړی وي بچی لا اوري و ځان خیچ کو نه زه غو زیم کنه پوښ وی او روسی بیا دا انجام می ما چې څوم واس وی هغه باندې خپل رواس را ودنو کو او نو نو رواجونه پر واسو ما بس کلو کوم خوښ شي وی سره لایکم کو شیرم کو او خه مهناتم پکې وکړو او ځان پکې استلام کړو یو لایکم را کو کا چینل باندې نیو مو چینل سره خامو خاص سبسکرایب کو والسلام.